بلا وخت شو لالیه زړه مې تنګ دی، زما ذات کې د تیارې او رڼا جنگ دی. یو سړی پکې ټوپک په لاس ولاړ دی، دا تصویر څومره ښایسته دی خو بدرنګ. سلامونه خوږو ستړي مشي، امیر بیقرار یم او د دغه شعرونو خالق امرالله ژوندون تر څنګه مې ناست دی. راغلی ما دې زو ته یو ځل بیا غوښتل مې چې ستاسو دپاره د امرالله نه شعرونه ریکارډ کړم. ډېر ښه شاعر دی، په نوو هلکانو کې ډېر ښه لیکل کوي. ما تاسو ته مخکې هم ویلي، نو امرالله ژوندون را سره واورئ. ښه بارود زل کېږي او لمبې د زمرود نه وځي، بارود زل کېږي او لمبې د زمرود نه وځي، په داسې حال کې خو ابدال هم د حدود نه وځي. او څه درته ووایم ستا له خوا نه څنګه راغلم، څه درته ووایم ستا له خوا نه څنګه راغلم، لکه چې روح څنګه په زوره د وجود نه وځي. ډېر ښه شعر دی یاره، دا بیا ووایه. څه درته ووایم ستا له خوا نه څنګه راغلم، لکه چې روح څنګه په زوره د وجود نه وځي. او زه د خپل ژوند د لامحدوده سفر سوچ کې یم، زه د خپل ژوند د لامحدوده سفر سوچ کې یم، چې مرګ رایاد شي یکدم لا د لامحدود نه وځي. او شپه د هر ساز سره دریاب خیالونه راوړي، خو چې سحر شي نو خوندونه د سرود نه وځي. که امن راغلو پسرلی به بې خطره راشي، په دې وطن کې به ساګانې د جمود نه وځي. او خدایه پښتون د بغاوت په نشه وزنګوي، چې دا نشه د خدایه خو د نمرود نه وځي. خدایه پښتون د بغاوت په نشه وزنګوي، چې دا نشه د خدایه خو د نمرود نه وځي. د لیک توان مې ختم شوی په قلم کې، بلا اوښکې مې توی شوي د چا غم کې. او یو تصویر د یو سړي پکې مسکی دی، د ماضي د تصویرانو په البم کې. یو تصویر د یو سړي پکې مسکی دی، د ماضي د تصویرانو په البم کې. او څومره زهر چې په ژبه کې پراته دي، دومره زهر به پیدا نه کړي لړم کې. څومره زهر چې په ژبه کې پراته دي، دومره زهر به پیدا نه کړي لړم کې. فرق نشته دی په تا او درخانۍ کې، فرق نشته دی په ما او په آدم کې. فرق نشته دی په تا او درخانۍ کې، فرق نشته دی په ما او په آدم کې. زه تې نه کوم د خیر تمه ژوندونه، چا چې کړي تړونه په ماتم کې. کټ خو پرېږده د مور په غېږه کې آرام نه راځي، چل د دې خپل ځپلي کام د انتقام نه راځي. او زما د څو ورځو نه زړه په کتو شین شو ورده، د میسنجر ټاکې شین دی خو پیغام نه راځي. زما د څو ورځو نه زړه په کتو شین شو ورده، د میسنجر ټاکې شین دی خو پیغام نه راځي. او سترګې مې ښکته خوله مې بنده ده، خاموش ولاړ یم. خوله مې بنده ده خاموش ولاړ یم، د دې نه پورته راله چل د احترام نه راځي. سترګې مې ښکته خوله مې بنده ده، خاموش ولاړ یم، د دې نه پورته راله چل د احترام نه راځي. او چې تا له کلي یاد دې کړه زما زړه نه وکړه، ستا په شان کله کله راشي خو مدام نه راځي. او زه بدل نه یم، دا ستا ګیلې زړې ګیلې دي. زه بدل نه یم، دا ستا ګیلې زړې ګیلې دي. څومره بدله شوې ته دې په له دې پام نه راځي. او سور انقلاب او د سرونو قرباني به غواړي، ژوندونه امن په دعا او په رام نه راځي. ګلاب ځواني شوه په تکل کې د ارمان خاورې، ګلاب ځواني شوه په تکل کې د ارمان خاورې، ژوندونه ناست یم بادومه د خپل ځان خاورې. ګلاب ځواني شوه په تکل کې د ارمان خاورې، ژوندونه ناست یم بادومه د خپل ځان خاورې. ما د دې ښار د جوړېدو بلا خوبونه لیدل، بلا خوبونه لیدل. ما د دې ښار د جوړېدو بلا خوبونه لیدل، خو هیلې ټولې تیزندې شولې امکان خاورې. او مونږه په ونو بوټو هیڅ رحم هم نه دی کړی، مونږه په ونو بوټو هیڅ رحم هم نه دی کړی. دوړې لوګي دي هر خوا وبشي باران خاورې. او ځمکې ته څومره یې بې رحمه، زړه دې نه دردېږي.
ځمکې ته څومره یې بې رحمه زړه دې نه دردېږي زموږ نه پټ دې کړل په ځان کې انسانان خاورې او کنه یار څه ښکلی شعر دی ځمکې ته څومره یې بې رحمه زړه دې نه دردېږي زموږ نه پټ دې کړل په ځان کې انسانان خاورې او ستا د دې رټ جواب مننه زه دې پوهه کړمه بس دغه بس و خولې ته اچوم قربان خاورې او ژوندونه زړه کې د ولس که ځان له ځای غواړي ځان ورته کړه لکه په شان د باچا خان خاورې ډېر ښه دی په کوم بازار کې چې چا مینه رښتیا ونه کړله ما له هغه بازاره بیرته سودا ونه کړله چې را سره وې ما دې ښه ډېر احترام کړی دی چې رانه لاړلې نو ما دې پروا ونه کړله او ما ورته ډېرې د خپل زړه خبرې وکړې یاره خو زی په منډه رېباري مو هوا ونه کړله د دغې ښار خلکو یو بل له سوچ د ښې لرلو خو دغې ښار کې بروسه چا په چا ونه کړله او زمونږ هر مشال د وخت نه مخکې سا ورکړې زمونږ ډېرو مشالونو رڼا ونه کړله چې دغې زوی به په کوم رنګ وي ورله زړه چولې چې خپلې مور ورته تر مرګه دعا ونه کړله او کومه کانه ده چې په مونږ دې تجربه نه کړله کومه کانه ده نو سرکاره چې تا ونه کړله ژوندونه نور مونږه د ځمکې په سر څه پرېښي دي فکر کوم چې مونږه کومه ګناه ونه کړله ډېر ښه دی ژوندونه ډېره مننه